وي د یار زړه صبرول ګران دي زور با په خپل زړګي کوم یار با دې کوم ډیر زړه کیمرامین اسد الله جران سره ډاکټر ربستان مخشو نوم تاسو اورېدلې چې لا ډیرو خلکو دا ویل چې د حبیب مړ دی ځکه چې هغه کې اخیری کړه کې څه د شیوه چې انشاءالله ولعزیز وشی دا پروگرام خلق سیکو نو حبیب مومن خواسیم پا سکرین مانی را لی پا سکرین مانی دوی اینی می کنه نو زده چی واسم سخوا خیلی زمونگ دا پارا نو آقا مونگ دا او های پا دی پروگرام کی دا یو رو بایی دا و یار وقت در نتیری گی کرازی نور می زر در نسبری گی کرازی جدائی چی زموستا تر من زرالا رکیب زک خوشالی گی کرازی او رنگ می تور شو لو کمزور ہے می بدن شو خپل پردی په ما په هیګی کرازی او استاد دیدن ورته آشنا هبی آیات شو حبیب زینې ساری کی کرازی بلم څه شه منتخب کړی دی دا یو لو به طرز دی په خپل رازی یار کنه وی چې جرګه در ولېګم تبا کلا رازی کته یې ساره نور زکلی لدارزم وی پخپل راشه دنه نظر می یار تا پس پرهار دی دیدن به وکو نیمګړې ژوند دی په دې سید بار په کار دی او بیا سل راځي په ما چې خاورې شي انبار ته لاندې شم تبا کلا راځي او کته ناراضي مال جواب راکه چې پرې د مدا کله بس لاړ بشم نور دې د لاس نه خو ته زنه شم کتلې زم کړه وړم بس ته جانا نه نور د دې کلی نظم تبا کلا راز وې ز سو وکړم داستا بیلتون را سره وکړلې نا سازي تلاړې رانا یار غمونو ته دې پرې خو دم یوازې وې ز حبیب مومن دم جون سورنګار دې په لمبو وسوزې دم تبا کلا راز ډېر ډېر نو چې په دوه کلامونو خران نشه خلاصې دلې خو یا دوه کلام او چې خامہ خیر کمی ګوري پر هرونه د زړګي لا می جوړ نه دی زخمونه د زړګي ستا په غم کې شوم تنها که حال می ګوري شومې پاتې ارمانونه د زړګي ته د شپې په نیمه شپه بیدار کینه چې می واوري پر یادونه د زړګي زمانم چې ستا به یې رم جانانه زه حبیب ته روم دردونه د زړګي به دې کې یو غزل لې وی سوبا پا خلاکوم و پا زارو زرگی کې داسې غم سره عادت نه وو اوس مې کړو عادت په شوګې رو زړګې صبر به کم تا نه پر ورو زړګې وای تا چې ویل حبیبه بیلتون څه ته وای تا چې ویل حبیبه بیلتون څه ته وای پوی مې شو په دغه اشارو زړګې صبر به کم تا نه پر ورو زړګې نو د خپل لاسه به دی وی پرې کما زړګیا بیا کدی جانان یاد کړی ونه او بیا کدی نوم د جانان یاد کو زړګیا خدای گوچې دی ورته ونی سم او د یار زړه صبر ول ګران دی زور با په خپل زړګی کوم یې هر باندې کوم ډیر زړه ډیر ټوټه ټوټه زړه راټولم زړه ټوټه ټوټه زړه راټولم زما لتان نور مې مچېړه مچېړه جانان نور مې مچېړه وای راشه زما خوشاله والا
تخپل غمونه را کماله پرې د چې مړ شم د خفغان او نور مې مچېړه مچېړه جانان نور مې مچېړه وستا جدائی دارا تا گرانا عمر دے تیر بشی جانانا تیرا بگرانا کا مگرانا نور میں مچیڑا مچیڑا جانانا نور میں مچیڑا تا چیز پری خود ملاڑی یو رز بطرہ پسی جاڑی بیا بناری و خیر ادوانا و نور میں مچیڑا مچیڑا جانانا نور میں بس دیکھا نا بس دیکھا نا کرانو کتن کو پروگرام وکتو دا موږ سره ملمو په بل اړیبه کې حبیب مومن صاحب ان شاء الله العزیز احساس به خوږی کې زګه طرز او انداز او لیکل ټول ساده خود مقصد نه ډاک امید لرم چې تاسو نه ماته مار چې موږ د بل اړیبه چینل بل اړیبه دا به سبسکرایب کړئ بیل آئیکن آل به کلیک کړئ نو تاسو ته پس موږ ویډیوګانې ټول نه مخکې راځي نو دا پروگرام اوس موږ د کمنټس پتام تاسو رائے پتام اجازت نغواړم د کیمرامین اسدالله اجران سره زیم ډاکټر ربستان مومن د الله په امان.